بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ملګرو ستړي مشي یار اچھا درمان یما کتو زو کې دا وخت ناس یو زیتون رمان جز لراغلی یو دلته زمون خوا کې سحر کتو زی سے دے مطلب د ایس تعارف محتاج نه دی تاسو بلاغی یو کتاب په هنم لستلی نور بلا ادبی خدمات د دې د ادب د پاره او موږ سره دی خو خوږ جانم دی او ډاکټر پیز را سره شاته ناس ته پتین چې ښکاری او کنه ښکاری او راغلی دی موږ سره ډیر کړاو کړی تر دې ځایه پورې را رسولی یو مطلب موږ چې کلم دلته راشو نو زمونږ اکثر اڑمبے ناستہ چکی می ڈاکٹر پیس سرئی نو غواڑو چی عجز نس سوالو نو کو بیا بنی وی شاعری مطلب ڈیر غگونا نور چی سدیا خو بتاست معلوم ہی دا عجز دا جن د جون د ټول احوال نو تاسو خبر ہے نو نی وی شاعری بتینا اورو گیا عجز اڑمبے خپل ملګرو سره مینوالو سره سلام دعا او کنو بیا بنوري خبرې ته یو وار بیا سلامونه ملګرو او ساسو له برکته ساسو د مینه او ساسو د خلوص په وجه باندې زمانه ایرم دي چې درمان صاحب په چینل کې دا زما سویم ځل دي او د درمان صاحب چینل ډیر معیاري چینل دي پای کې زمانه غخپل شمیره هیره ده نو دا ساسو په وجه باندې چې تاسو مونږ خوښوي نو ساسو ډیر زیات مشکور یو د سحر کتوزه صاحب ډیر زیات مشکور یو دلته چې دا سم دا ټول کریډیټ د سحر صاحب په نوم باندې دي نه دا هو د رهنمایي نتیجه ده ډاکټر فیض ہر کل چې زموږ میلمانه راغلي زموږ په کې پوره پوره مرسته کړې ده او درمان صاحب هغوی زمانه علاوه هم پیژني او د قلم ملګري پښتو ادبي ټولنې صدر محمد علي خوږجان دا هغوی مننه کوو چې په دغه ناستې کې موږ سره شرکت وکړو ښه ډایرکټ په یوې خبرې لراشو د کیسه د کتاب دغه کتاب د چاپ مطلب کم مراحلو کې ده کنه نه چاپ کوي کسو نو پدې همغه بار بار خبرې کړې دي بس سحر صاحب سترګو ته پروت دی او ډېره ښه مقاله چې سحر صاحب مخکې دا خبره وکړم چې په کومو چوټیو راشم سحر صاحب وي راتلونکي چوټیو کې به ته برابر کړم سحر صاحب یې رهنمایي کړي زما د هر شعر زما د هرې مصرې رهنمایي سحر صاحب کړې ده نو یو هغوی سره پروت دی لږ کار پکې پاتې دی او بل حالات لږ سنګین شوي دي یار هر یو سیز ګران شوی دی نو کوشش کو چې کتاب چاپ کو چې کله سحر صاحب داس نه روزي نو به بتاو ستو تاسو په ترتیب برابر وي مطلب کارا کتن به سحر صاحب کوي ها بالکل سحر صاحب ته دا کریډیټ لا هو اټ خبره ده مطلب دا خو تاسو استاد هم دي دا خو ډیره ښه خبره ده مطلب چې دا سی یو په سړې تاسو د کتاب کارا کتن او به زمنګ بدقسمتی ده چې نن سبا مطلب د دوو کالو شاعری د کال شاعری راشي کتاب چاپ کی بیا رستو هغه په خپل کړو باندې خپېمانه ما بل ډیر خخ شاعران لیدلی دي غټ غټ شاعران دي نمونه نه اخلم چې هغه په خپل ډمبو کتابونو باندې اوس خپېمانه دي نه چاته نو مخلي اني نه دوباره چاپ کوي ولي چې دا غي معیار هغه غرزیدل اوس چې کم معیار دي نو هغه سره هغه خاينه نو ټول ته زما دغه خواسته مطلب د ادب کې چې موږ سره د پښتو شاعرۍ سره څوکم تعلق ساتي نو مطلب کتاب هله چاپ کوي چې د یو پوه سړي د نظر نه تیر کړي ښه عجزه کلی کې چوټي ده مطلب او بس چوټي خو ختمه ده سبا بزره خیره مطلب ښه وخت کې مې په لاس راغلی او بالکل په ښه وخت کې مرا په هو کړه او یاره یاسر نوم زموږ نه دیږي یاسر پر اتک کتاب سره شرکت کړی دی یاسر هم ډیر زیات مشکور یو چې تر ما یې تاسو راسولی یې او نه نه بالکل یاسر یاسر خو زمونږ خیل آسته خو دا مې وی چې یو خبره بل وا تاسو یو خود پښتو د ادب دا کار کوي کنه یو کله سړی مشهور شي نو بلنې دار ځای ناراضی خو واضح خبره ده معلومه خبره لار چاته کنه نو مطلب تاسو د خپل ډیوټي چې کومه د تاسو کومه روزګار دی او دا خپل ادبی علی زلی دا څنګه مینټین ساتي لګه مطلب څنګه یو شان ټیم ورک وی دی لا یره بسال ته هوګران شي درمان ته چټی می هو بیا دا په خپل اختیار کې ما خود مختار ما چې چرته هم پروګرامي نو لګه یکنو کچ سارو زمو هغه منصور صاحب خبر اړي زیات اسانه کړي کلم چې تا کور کې دروازه لري کوي نو هغه منصور صاحب خبر راته و کی چې دروازه یې راته لر کړه ویلې مور درته غوسه ده دا په نیمو نیمو شپو خو لیونی کور ته راځي نو 12 بجې 1 بجه کور ته راځو خو خوشحاله وي یاره بس دونه مینه خلکو را کړې ده مونږ کې اوس هم دغه کریډ دغه قابلیت نشته نو په ځان کې ځای وینو خو په ځان د خلکو مینه ده نو استاسو مطلب ما سوخ کې ډیر زور لګولو
ما یو سو کسان سره داسې خبرم کړی و چې د زیتورمان دا بدلی کو دی په لرانیز دیو شو چرته کنه نو مطلب د ته بلګ آسانم شي او دا مطلب کمی چوټی چې دی الته کې تیرې نو دای چې دلته په کور تیرو لایي د پښتو ادب له دغه وخت ورکول نو دا په ګټه کې راته خو داسې یو خاص حمای زما په لاس را نغله یو کثرت بلوم ویل دي خو ان شاء الله سنا سپکیو کو زمنګ دا غختنم د دغه واغدارونه کم چې زیتورمان پیژني د شعر د وجه پیژني نو د دې مطلب کم ده کې دا ډیوټي ده نو موږ غواړو چې دا بدلی دي دی په لنځ دي شرط او شینو مطلب د دا کم وخت چې ضایع کیږي نو دا به د پښتو د ادب صرف شي دغه تل کې په کار راشي زمنګ زیتورمان ډیر خبرې نه گو نیو شعرونه ولا نه وروخه شعرونه تاسو نظر او مینوال ته ډالې وی چې ما د روندار د بنگړو شور وجلې ما د روندار د بنگړو شور وجلې جیداد ورک شمه پیرور وجلې ما د روندار د بنگړو شور وجلې جیداد ورک شمه پیرور وجلې او ځان ته پښتون وایم شرم راضی ځان ته پښتون وایم شرم راضی ځان ته پښتون وایم شرم راضی چې ټوپک اور می په خور وجلی وا بیا وا یار دا شعر ډیر ښه شعر دی یارا ما د ورندار د بنگړو شور وجلی جیداد ورک شمه پیرور وجلی ځان ته پښتون وایم شرم راضی چې ټوپک اور می په خور وجلی سو شعرونه د غزل درمان صاحب چې هاي سنئ پلار خپو پسې ګرځي خایستونه پلار خپو پسې ګرځي خایستونه پلار خپو پسې ګرځي سپرلی هم زما د یار خپو پسې ګرځي وا وا سخر ومان دی خایستونه پلار خپو پسې ګرځي سپرلی هم زما د یار خپو پسې ګرځي ندې دور د حاکم نه انصاف واړي یو سړی دلته د مار خپو پسې ګرځي وا خشر دی یار بیا یو یا ډیر زبر خایستونه پلار خو پسې ګرځي سپرلی هم زما د یار خو پسې ګرځي د دې دور د حاکم نه انصاف غواړي یو سړی دلته د مار خو پسې ګرځي د ماکه کې تنا دوه ځای شوی یو پیغله د پلار خو پسې ګرځي د ماکه کې تنا دوه ځای شوی یو پیغله د پلار خو پسې ګرځي یو سړی ته مې له زړه نه دعا کړې مړه اوس مې یار بیمار خپو پسې ګرځي ښه شعر دی یار یو سړی ته مې له زړه نه دعا کړې مړه اوس مې یار بیمار خپو پسې ګرځي د قرضونو پیمانه یې پوره شوې څوک عجز د دکاندار خپو پسې ګرځي او سو شعرونه نور چې ارشاد ارشاد یار دومره خپایم چې زما سره لفظونه نشته دومره خپایم چې زما سره لفظونه نشته دومره خپایم چې زما سره لفظونه نشته په بنگړو سو کوم د خویاندو ملاسونه نشته بے وسی ورکشا واړ پدا سے حال ودکم وا زور توایم په خار کې دکان نه نشته بے وسی ورکشا واړ پدا سے حال ودکم زور توایم په خار کې دکان نه نشته خدای قربان د شمدار علی رختیا کا کنه خو ملي د چله بمونو आवाजونه نشته ډیر خدای خدای قربان د شمدار علی رختیا کا کنه خو ملي د چله بمونو आवाजونه نشته او سو شیر نور درمان صاحب چې عجیب خو وینم چې ما سره ماران ودی عجیب خوب وینم چې ما سره ماران ودی خو چې راویخ شم نو خوا کې مې یاران ودی عجیب خوب وینم چې ما سره ماران ودی خو چې راویخ شم نو خوا کې مې یاران ودی د دې ټوپک سوداګرو ته لک سوالو کوي چې ډز دې نه کوي ځانګو کې ماشومان ودی د دې ټوپک سوداګرو ته لک سوال وکي چې د دې نه کوي ځانګو کې ماشومان بیا وای دا شعر یارا د دې ټوپکو سوداګرو ته لک سوال وکړي چې د دې نه کوي ځانګو کې ماشومان ودی خدای را ویخي کې خو ما وته ټټسترګې مکه خدای را ویخي کړي خو ما وته ټټسترګې مکه زما د قام بشي د امن په ارمان ودی وا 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 خدای را ویخي کې
خو ما ورته سترګې مکه زما د قام بشید امن په ارمان ودی وا وا سپکه خبره ده په خوله باندې مې ناراضي خو سپکه خبره ده په خوله باندې مې ناراضي خو سپکه خبره ده په خوله باندې مې ناراضي خو پیغلی به ولې سوګی نه کوي ځوانانو دې وا وا ډیر ښه ده یارا باران وریږي ډیر ښه شعر ده له جونګړې نه مونږ شړي زما بچی چېغه مو خخانان دې وا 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 باران وریږي وا وا له جونګړې نه مونږ شړي زما بچی چېغه مو خخا خانانو دې دی او د بل غزل څو شیونه درمان سي ارشاد ارشاد چنه ددا نه د هغه چنه ددا نه د هغه دی او نه ستالاس دی چنه ددا نه د هغه دی او نه ستالاس دی د پښتنو په بربادۍ کې بیا د چا لاس دی وا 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 چنه ددا نه د هغه دی او نه ستالاس دی د پښتنو په بربادۍ کې بیا د چا لاس دی یو د بنگړو په ارمان زوړ بل مزرو خړو یو مې د مور لاس دی بل مې د بابا لاس دی وا یار وا دا بیا وای دا شی یو د بنگړو په ارمان زوړ بل مزرو خړو وا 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 یو مې د مور لاس دی بل مې د بابا لاس دی وا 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 د فیض د خوخه شعر بکې دی چې خوب مې لیدلې دی خو ته خوبونه چرته مانی خوب مې لیدلې خو ته خوبونه چرته مانی ورځ د قیامت ته ستا ګریوان دی او زما لاس دی موږ ته پته د پیز به انتخاب څنګه داسې انتخاب به یاو خوب مې لیدلې دی خو ته خوبونه چرته مانی ورځ د قیامت ته ستا ګریوان دی او زما لاس دی تو ته راهیږي په دې حلقو مې سم اور بل کړې فرحات ته ډاله وشي تو ته راهیږي په دې حلقو مې سم اور بل کړې ما په لاسونو کې نیولې د آشنا لاس دی زبردست یا ټیک ته عجز یې ملالیا خو بې څوکه نه یم ټیک ته عجز یې ملالیا خو بې څوکه نه یم زما په سر باندې د ټولې پښتونخوا لاس دی زبردست یار ډېره زیاته مننه ده عجزه داسې چل دی که نه موږ سره د کیمرې شاته یاسرم ناست دی هغه ته شعرونه ډالی که یاره هغه د یاسر په نوم باندې بلکې زموږ ملګري دي یار هغوی درمان صاحب ستان هم ګیله مندي کلینک ملګری دی ډاکټر صاحب صدیق اکبر دی کفایت دی فیصل دی هارون دی نور بلها نومونه دی او هغه وچې دی ګلې به ان شاء الله سره چې درما چې ساته ناس نه نو په شعر کې اخلي چې لګا دوی ته دغه ملګرو دغه دې بس تاسو نمونه واغ اصل ملګرو خدای مو خاصه ته چار چته یو ځا یا سر په نوم باندې شیو نه چې زړه مې سخت شوی دی پچا پسې اوس نه جاړم نه زړه مې سخت شوی دی پچا پسې اوس نه جاړم پچا پسې اوس نه جاړم مطلب مې دی چې پتا پسې اوس نه جاړم او کنه لګه دې او یا سی روزا یا اعتکاف او یا سلویخت ورځی یا سی روزا یا اعتکاف او یا سلویخت ورځی دین کې مشغول یم دنیا پسې اوس نه جاړم خور مې ویل په دې خبره مې اوس زړه راټول دی چې ته زلمی شونو بابا پسې اوس نه جاړم خور مې ویل په دې خبره مې اوس زړه راټول دی چې ته زلمی شونو بابا پسې اوس نه جاړم ټیک ته عجز یم لالیا ټیک ته عجز یم خو پرې به دوکه پیژنم ټیک ته عجز یم خو پرې به دوکه پیژنم ستا د دروغو په خندا پسې اوس نه جاړم وخته شوم د ټول عمر په ویر د چا د لاسه نیمګړی رانه پاتې شو تصویر د چا د لاسه او پښتو مې کړم تر سره کړم ماشوم ارمان قلار کړم په یو دوه کې حیران کړم ضمیر د چا د لاسه او له کوره یې راوشړه حیرات یې هم ورنه کړ په چغو چغو جاړي څوک فقیر د چا د لاسه او د ښکلې پی هور هر کوڅه په وینو سره ده په سرو وینو مې سور نه دی کشمیر د چا د لاسه او عجزه خوب مې لیدې د مولا او جانان ناست دي غوښتلې چانه نشه متعبیر د چا د لاسه او عجزه ما نه د مات زړه تپوسونه کوي او دا خلک څومره ګران سوالونه کوي زه چې بار باندې خوړلې یم چا هغه پنځه وخته منځونه کوي او شهید شوي ارمانونه مې خوږېږي غاړه رانه کړې زخمونه مې خوږېږي او نه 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 کنه خنداره له خنه ده لا تازه دي پرهرونه مې خوږېږي او ای تا د عشق حادثې څه لیدلې ته د زړه ماتو خندا څه پېژنې مخ مې حالات په بل مخ واړه او دا ځل کو راغلی ما به نه پېژنې وا وا ارشاد زه څه ووایم نه کمې لګوه کډېره زندگی کمې لګوه
کډیره زندگی په لړدان کې میکړه تیره زندگی هر سړی مې ځکه کانو باندې ولې خدای را کړی لکه بیره زندگی واه واه ډیر خدایارا کمی لګا وا کډیره زندگی په لړدان کې میکړه تیره زندگی هر سړی مې ځکه کانو باندې ولې خدای را کړی لکه بیره زندگی د مور غیږ استاخ کالو د رونو شور را نتو د ګیر چا پیره زندگی د مور غیږ استاخ د مور غیږ استاخ اندا د رونو شور را نتو د ګیر چا پیره زندگی او زار لتا نه نه تر سجانان غمه ناجد نه لیکړه خیره زندگی واه زبر منه درمان ته و ډیر مننه یار خدای دې خصاتا او ان شاء الله بیا به ملاوی ګو بیا به ملاوی ګو خدای دې وکړي چې تابانه دې شعر دا خاپېره دغه سي مهربان وي او نیو شعرونه ته لیکي او راز او خلق ته داسې وړاندې کوم دا دې ټول ملګرو ته دا پروګرام ډالې وي کوم چې زمونږ په شیشه باندې زمونږ دا ویډیو ګوري ډیره مننه د وخرا کولو تاسو مو او دغه کتونکو هم د وخرا کولو ډیره مننه خدای مخصاته او د الله په امان.